زمان نه ټاپک چې دی خاص کر په مولانا صاحب باندې دی. څنګه چې تاسو ته پته چې مولانا صاحب د مارچ او د درنی اعلان کړی دی، نو مولانا صاحب ته زه دا وایم چې زړه به کته پورته کینو. سپین خان ستا سره دی او ان شاء الله تعالی چې دا درنه به کامیابی 100% به کامیابی. تاسو چې کومه خبره کوئ ان شاء الله تعالی پاغي کې به وزنومي، پاغي کې به هر څه به پاغي کې، ځکه داغه وجه دا ده کتا سو کنٹینری یوزی کی راوڑے خبر شے ما لنڈا کی کنٹینری لگی دلی یوزے بلزے کنٹینری لگی دلی نو تاس چی 126 دن در نہ کول نو پاغی ٹائم کے خون نہ کنٹینر چے خو دو نہ تاس چا منی کڑی وے نہ چا بل س کڑی. مولانا تا زدا یو خبر کو، مولانا تا یو خبر زما ورا چی زدا سرم قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہے. مولانا صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہے. زتا استدا خبر کوم مولانا ته ننم میم سبا ته میم بلور زته میم بیا ورته میم ان شاء الله تعالی چې زما درب نه دا امید ده چې ډیر په ګڼ تعداد کې به خلق روزي، زکه د منګای نه خلق ډیر زیات پریشان شوی دی، زکه چې هغه کفتان صاحب چې کمی هغه خبرې کړې وي او کم هغه لوزونه کړې وو نو هغه بالکل هغه شاته گزار کړی شو. خبر راغلا رورا چرگو تا و اگو تا، نو تی چرگو اگو تا خومنگا نور نشو کین استے. مولانا سیب تزتا خبر کوم چی مارچ پم کے در نب ہم کے مطلب چی دا بالکل دستا حق تے، تا تا با یونوسیم میلاوی گی، تا تا با اجازتم میلاوی گی، پائین کے اپا قانون کے اپا داد ہم شہری امداغ تے چاہتا یونوسیم میلاوشی. نو زو تخپل طرپا مولانا سیب بالکل سپورٹ کوما او انشان اللہ تعالی چې د سوات نبا په غټه قافله کې ان شاء الله تعالی د خپل مرګرو دی چوک ته حاضر کوم او ان شاء الله تعالی چې د مولانا صاحب سره به په دغه کانټینر باندې ان شاء الله تعالی چې خپل آغا خبرې کوم، آغا سپیچ پکوم ان شاء الله تعالی چې مولانا ته ویم یو خبره تکوم کورستو شوي کورستو شوي. مولانا دا یو خبره زما اورا زمانو سپین دو سپینې مې خبرې دی، یو خبره زما اورا نہ بغولے گی نہ بشا تکے گی نہ مطلب دے دے دخپل نہ اڑے ٹک شوا. عمران خان خرورا اگر دخپل نہ ارست کہہ رہے یو خبر ہی ماتا تھا یو وضاحت وہ کہ داغ کم ہے وہ خبر ہے ٹک تھا اگر ویزا 25 لاکھ نوکریاں اور کوم درو اگر ویزا 1 کروڑ نوکریاں اور کوم درو اگر وہی زیادہ سعودی نہ مسافر ٹول لولم دلتی پر روزگار کوم درو اگر کلا یو سوئی کلا بل سوئی ٹھیک تھے. مولانا سے بالکل ٹھیک تھے تر اوزا او سپین خان بدا سر چی سپین خان دا سر مر گرے شو تا پوشو چی صحابت دنیا دا سر مر گرے شو او دا خبر دا تکوم چی نبا رو رو رستو کے گی او نبا گرے دا کے گی زکا دا اچھا پا دباو کی با نرازی دا اچھا پا دباو کی زان لبا سو کانٹینری راوڑی کی یو سیٹ تا دیکھ دی پاگی میں سا پروانشتا او پاتی شو دا سوات خبره نو د سواد خبره تاسو به تاسو ثابت کړئ ان شاء الله تعالی چې سپین خان به د خپل سره د ټول مرګرو ان شاء الله تعالی هم د قډي چوک ته ځي. او زه تاسو ته بیا یو پیره دا خبره کوم چې دا ویډیو دونه شیر کړئ دونه شیر کړئ چې دا هر سړی ته ورسي هر سړی ته دا ورسي چې زمنګ د پاره دا مولانا روزي ان شاء الله. منګه دا خبره کو چې را منګای دا منګه دا تسلیمو چې بیروزګاری دا خلق په جڑا جاڑی نو منگ لدا پا کار دی چی منگ دا مولانا سات ورکو پا آخر کی زستا سو دیر از جاتا شکریہ دا کوما خو انشاءاللہ تعالی چی سر دا خپل مرگرو با انشاءاللہ زڈی چوکتا تشریف کلم. دیر مننا دیر میرا بانی.